سلام وقت شما بخیر شما بیننده زیربنا از آریانا نیوز هستین و من سمیرا شجاع هستم شورای سرتاسری افغانستان افغانستان میگویند که بانک مرکزی تلاش دارد تا بازارهای اثار را برای آنان ببندد آنان می که قوانینی که از بیرون از کشور به داخل میآید قابل تطبیق نمی باشد و آنها خواستار حل مشکلاتشان هستند و اینجا برای بحث بیشتر حاجی زیرک سخنگوی سرای شهزاده با ما هستن حاجی زیرک سلام با شما و خیلی هم خوش آمده بسم الله الرحمن الرحیم تشکر سونا استاد سودا تلویزون استاد سودا تقنیکی نه او هم خبر سلامونه و نیکی هلی تاسو تاسو تخنیکی هم کاران او طول دنکو او اوریدونکو و تا کوم کبوم علیکم سلام و آج صاحب ما بینده های عزیز امروز خواستیم از بانک مرکزی هم یکی از نمایندهایشان با خود داشته باشیم ولی با تماس های مکرر اونا به تماس های ما پاسخ ندادن و ما اینجا تنها سخنگوی سرای ساده را آج صاحب زیره که با خود داریم و آج صاحب امروز تظاهراتی که شما داشتین به چه دلیل بل تاسو ډیر دقیقو فرمايل د افغانستان بانک زموږ په وړاندې نه حاضرې ده لسی نه حاضرې ده چې کومي مشتملات اې موږ د صرافانو سره تاسو لري ټولني چې په ټول افغانستان کې د صرافانو مارکیټونو نن بند کړل اې من جمله سره شاهزاده هغه په دې منظور باندې و چې څو وخت وړاندې د افغانستان بانک یو ډیر غټه مقرره مسترا واسه وله تقریبا هغه پچپچ څلوې 525 صفو کې چخورا ډیر زیات ماده درلودلې مشتری راولې چې دغه قابلیت د تطبیق او عملی ده موږ د غوی سره خبرو وه کله ورته مو ویل چې دا, دا خو ډیر مشکل شرایط پکشي کې دي د افغانستان اوسنی اوزه شرایط او کاروبار ته په نظر کې نیولو سره د قابلیت د منلو او د تطبیق نه ده بیا موزه خپل شورا د صرفانو خوشنسته له پدې کې دهیرات د کندهار د میمنه د جلال آباد د خوست خلاصه د ټول افغانستان څخه د صرفانو د اتیادیو رئیسان مو را دعوت کړل غټه ټولنه مو جوړه کړل مجلس مو کې پاغې کې مو دا مقرره وویلله خلاص او ښاګی راک مقرره کې صرف بونک مرکزی د قلوزه شو چې ښاغ در شما به مانګي داشتو کې وزه شو بله ما هر وخت با افغانستان بانک همکار بودم در هر شرایط در هر حالت ولید افغانستان بانک مر سره همکار نه کوي د دې مقرره په باره کې ټول ماجه تقریبا مجمنه دي فقط د ویش ماجه مرترويست دي د دوو ویش څخه هم لږ ورترويست دي که تاسو اجازه وي زه کولای سم هغه پیښ نه حدونه چې موږ د افغانستان بانک تورته کړی دي هغه ماجه چې موږ هغه تاسو هم تشریک کولای سم هم درته وای لسم او هم یې ورته ودانځ کولای سم او دا مشه استديوزن تور تور خ مثلا موږ مج... په پيش تههدونه کې اوماده ورته ویل دي چې اجرایی جوازҳои صرافی در کابل ولایتي درجه اول به معنی چې هدف از ان جای چی استند ببین یک شخص می یا از خارج کشور می پول با خود می را یا در داخل قبلا صرافی نه میکات فعلا بس به پيشه صرافی می قبل از یې یا سرق سازي به ک شرکت سقطماني داشتي یا مهندسي د اشياء تجارت د اشياء قرارداده داش سیس ته یعنی فعلا به صرفي مې بلک 100 ډالر یو دکان مې خره در سره شذ ولک 100 ډالر فزیکی هم پیش شمه مې باشه کې پولي سپیدا سن پولي کاروبار سن پولي کې به زحمت او پیدا کده برې ازو او ارزمه ته به اتحادې صرفه ما راضي میکونیم په با افغانستان بانک کې برې شن جواز بچن اونې جواز نه مې ته برې شن در نتیجه چې میشه در اخر سال کې وخت کې ان هیئت شانه ور میکونه با مو دکان کې مېره کې دویش جواز نشته بر پنځه لک افغاني جریمه سي معناي از ذکر چی چرې چې مشکل درې چې شما جواز نشئ په افغانستان بغ ميګو په وزارت تجارت خاصه غو مراجعه کو نه جواز ميته با يساغه مراجعه کو نه جواز ميته او جواز از خود شραιت دره چې او نو شραιته تمامي شرمات خود قبول ميکونيم قبول ميکونيم بري شمنيم چې جواز حق ما ستنه دغه سي په دغه ډول باندې دوه وشت معجز مشرسته که تاسو غاري تاسو تقديمه ودرته کې وایي چې مشرطه تشریکه د طوایه دغه ماده کوم ماده ها است یو ماده خو ادعا چه جواز باید آزاد سی جواز باید ورتورکسی هغه څوک چې کاروبار او فعالیت کوي دوغه د پاره جواز باید آزاد وي یو دا ماده دا دوه هم ماده دا, دا چې جواز هي صرفی به دونه تا فکر راسی ایتالیاي صرفه فسخه نه ګرده افغانستان بانک څه شګوي مکتوب را اسبی د احمد محمود قلبي وخت تیر دی پرادي د جواز وخت بننده پاس خسو موږ ورتوي تاسیس مر سره مشوره کوي د یو یا دوه یا 15 سره 5 تاس په ګته کړی دی کلهای سی دا په سفر کوي کله دا چې دا مو سکیل د فاميلي ولري کله دا یې سم مریض ولري مریضه وړي ډیر موږ دای سره افان و چې په هندستان کې و د خپل خاني سره یا د اولاد سره یا د لور سره یا د زوی سره په دغه وخت کې تزاد افان وخت د جوازي هم پر وسو دي موږ بده ای ته څو وخت ورته کو چې دغه سره په دغه وخت کې په سفر کې و نو تاسو جواز مور فسخه کوئ او هاغه جواز غفلت کوي نو ور آغه سره په غفلت کوي یا نو ور زی هغه به هم همکاري ور سره وکوي بناز موږ یو وړاندې هم دغه و چې تاسو کم د چاش کم شخص جواز ور فسخه کوي زم مشراره مشوره وکې موږ په جریان کې واچوي از نوسته پرستانه وکړي چې دغه سره چې د وخت جواز فردي وله ناراضي وله د دې د جواز نه تونجدي چې موږ دغه مشکل درته شریخو او چې صاحب شما از از این 22 ماده کوم ماده‌هایش قابل قبول شما نیست نه زیات ماده به ده د مقرره خو به حد زیات ماده هستند 22 ماده را ما کشیدم یعنی می 22 ماده را بر ایشان ووتم چې قبول قبول ما نیست نه قبولې قابل قبول نیستن, نیستن. پیشنهاد کړم رجال ازمی 22 هم دایشان بلخره بارش کښیدیم چې دا مادره بري ما قابلیت قبول نستان بل بلشان پر اونار هم قبول نکړه چې در دا ماده یکه هم اجرایی جواز هاي صرفي بو ده چې بعد آزاد شم دوهم راپور دې هي صرفي بو ده چې صرف مېګا باید راپور وته هرقدر ډالر کې روزانه فروختن امر وته ما کوتم ای امکان ندارا که از هر کس ما نمیشه نوشته کنیم از هر کس ما تذکره بگیریم از هر کس ما اسنادش بگیریم که 1000 دلار سرش میپرشم اسناد ش بگیریم از پیشان و که لکها دلار میپرشم ما از افغانستان بانک در هفته 80 میلیون دلار میخریم شما از این جریان خبر دارین این 80 میلیون دلار تنها در اسرای از نیستن این به تمام افغانستان چیت میشه و سبب این مشکل جواز شما چی است با چه افراد باید به چگونه افراد باید این جواز ها توزیع بشه باید توزیع شوه افرادی که شرایطی افغانستان بانک کپړه کونه شرایط اتحاديه صرفه را پوره کونه بلې ځواب جواب زده شه او نه شرایط شان بالکل پوره کړه قبلا واجب اشاره قبلا یو شخص میامد قبلا ان شرایط میتوننه سره بله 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 بر جناب میرجان قبلا یو شخص میامد به اتحاديه صرفه અરیزه میکد دو دکاندار سابقه در تایید تاییدش میکد به اسره ضمانتش میکد انم دوه ضمانت جمع અરیزه خویش او تایید اتحاديه ینه میمیره د افغانستان بانک بل اخراج جواز بریښمیدل افغانستان بانک دوه استعلام بریښمیدل یک استعلام به جرایم سنگین به جرایم نه بجرایم نه بخصن کې <applause> کوم سابقه جرم نه ده شوده او یک هم به مالیه ده اندغان ار دو استعلامه پس جوابش میاور کی مالیه بالکل ده ده کوم جرم ام نه کده کوم دوسې جنگی نه ده افغانستان بانک جواز میدات فعلاً هم ام شرایط استان ما وبل شمېم چې به انمي شريت جواز برېښن متین انمي ګنې ما بس کړم افغانېستان بانک رئیس مګې کې نیمه صلاحیت ما از با سن ما ازېقدر اضافه جواز برېښن نه کیم به نیمه ای جواب بشهستان در هرې کې درې جواز هیڅ منطق وجود نه دره ما میګم زیات سره پارفته کاروبار منده وی ونسنګ دغه صرفه مد نو صرفه مد کې کاروبار میکنه پول هم دره او په تقریبا به هر سره په 4 5 نفر زمينه کاري ديګر هم وسایط کده وی مشکل تن هدا سريشه دغه تقدر تمامي افغانستان است د تمامي افغانستان است نه قبول نه میکنه بله و بیننده های عزیز بازم تکرار میکنم ما خواستیم که یکی از نماینده های بانک مرکزی را هم در این بحث با خود داشته باشیم ولی متاسفانه حاضر نشدن که پاسخ بدن به هر حال امروز در سراسر سر کشور کابل بازارهای اثار بسته بوده قن چه قدر میتونه که این وضعیت زیان بار باشه موج دیر متاثر یو اگر سمیرا جانی د وضعیت څخه دا حق حالت چې واکه هغه اخیله نه مشکل ترين او تکلیف ترين تکلیف اور حالتې موږ نو په دې خوشاله د دې اوله صدمه او تاوان خپل شخصا سره فارمت مشترک رسیږي تاسو خبرې څه پرې شېده کې کې راي د قانون هم ډېر پر وړه باید هر سره څلور پینځه نفر پرسنل لري منشل لري شاګرد لري اشپد لري معاشونه ورکوي نور مساریف لري د کاروبار بندول مش په هیڅ وجه ور سره موافق نه یو <applause> اما بفهمه <applause> اما اما یو زربل مساله دی واي په تنګه مت به څنګه مت مش ډیر د افغانستان بانک د دغه عمل څه په تکلیف سیو و د دغه تکلیف پر اساس و دی ټول سر تاسری ایتیا دی تاسو مده ونی وي 400 افغانستان بانک زمور سره سم برخرد ونی کی زمور سره خبري ونی کی مشتقانات را درانه کی چې ایا دغه شی د دمنو لودي د قنات دی ور دي دغه د دا د مالک دی د قنات دی ترغه پر مزرکیټ ول نه خلاصو bale تاسو شون bale او شب شما چند روز انتظارات مخاين کده م البته مشتغر حقوق پر تسلیم ونی وله دی چې د افغانستان بانک زمور سره موافقه وکي او زموږ خوسته ومه نه bale تاسو پوسو خونو اخرین بار که شما اوناره تدین چی ونی اخیر مبارکه ددم او نا ماوین صبی اول د افغانستان بانک گفته بود تلیفون کړ کې تن هر ریس اتیاجبې تن ها او تن ها ی اک نفر بیا رفت بریا زنا گفت کې ولاې خو مشکل ستو ما شورا یلی سر شنجلسه کده چیز قبول داریم چیز قبول نداریم شما امی ما د هره کم کوجین بل اکرم ما د هره ما به دا ما دا ورجم بریش گفته بود کې ی اک ساعت بعد ما بر تن اول می تیم میمنو کتر ریس د افغانستان بانک میبیدم ماوین اول ک بریا ز د افغانستان بانک ام ی اک ساعت شن دروسی وروزه د برګریت هیڅ اووال دې کنه ده معنی شنهزي شد کې یعنی ما هیڅ خوښه شمه را قبول نه دريم هیڅ خو اثر شمه را قبول نه میکونوم او قابلیت قبول بری ما نيست اوس په نظر شما 22 موارد کې یو ما موارد به شرک از طرف د بانک مرکزی واضح شوه دقیق هدف شون چه میتونه باشه شما چه فکر میکنه اوغي غواري اوغي غواري قرار د معلومات او خپل د مامورین د افغانستان بانک څخه چې رئیس د افغانستان بانک خوشاله نه دی سره شازنه و څاله نه دي د نور سره کوينه؟ اره په دې بونکه مرکزی دقیقاً څه هست؟ مونې پولشوي با... ج... و یا اېکې په پولشوي کې کم تر به سودا یو کې. عليږنه په پولشوي کې موږ مطلق سره همکارانیو پټروریزم کې موږ مطلق سره همکارانیو په پا... په فصاحت په دلمنځورل کې موږ سره همکارانیو همداغه موږ سره په نیجه د اول څخه تر اخیرو ورځ په دې وطن کې پاتوه هر نو مشکل ترين سخت ترين او جنگي حالت متړ کړ دي او په هر حالت کې د نظام سره موږ همکارانیو موږ نه د دولت مخالفینو نه د امنيتي اورګانونو امنيتي اورګانون از موږ اولاد ورونه دوستان دي موږ خپل وینو ورتور کوو او, او خپل خلق موږ د نظام سره د ملی وحدت حکومت سره ملاتړ کوو ولې موږ مشکل ته هاوته د افغانستان بانک سره دي د افغانستان بانک تو هدف لري یو دات دی غوړی چې د دومره سره پای راکمه کې کاروبار پر خلکو کوي کې دوه هم د غوړی شونې دا اونه میخن چې فعالیتای شومره مخدوم شي دوه هم غوړی اوږي چې <تصفح> موږ څنګه خپل جاسوسان جوړ کې واضیه ما دایره تلخلی ده دا چې تاسو به د تایبس د یو شخص دغه کوي لاسرسي کوي تاسو پشناخ د مشرکی ډيري تطتلاش کوي او مسولیت لري شناخت مشرپ معنی ده چې ما ته سړی را تراځې 15 افغاني یا 30 ڈالر یا ماجلی یا درغه چټی یا کوم ځما څخه رانی سياره باندې خرسي زه آیا سره واجم چې دا کنه تایید کوم 500 د پیسو د کوم کړی دی دا حق سم دي زه نه لرم دا حق هغه د سترته وای چې ورور کما ته هر مشکل ته پیدا سو تاسو ما نه ډیر تاقیکات وکړ ډیر پرسین درته وکړ دي چې مسؤلیت وای با پرتاب باندې خدا حق زه نه لرم الله س... او چې صاحب شما امروز گفتین ک قانونونه ک بیرونس کشور از بیرونس کشور مې اینجا قابل تطبیق نې ده که تا هالا چقدرین قانونین تطبیق شوه او خاصه مردم چی هست خبره خدا چی دغه مقرره شوې جوړې موږ د دوی نه خوښ دا څرګندې چې تاسیس موږ د وطن موجوده عیني شرایط په نظر کې ونیسي کاروبر په نظر کې ورسره ونیسي دخل کوزيات په نظر کې ورسره ونیسي او مقررجور کی کته د واشنگټن ډي سي د امریکا د مرکزی بانک لا يه او مقرره حق را اخلي کټمت اغه ترجمه کوي پرمایه امریکای خو امکان نه لري دا شي په جرمني کې دا غسیږي د وګړي شراهې د وګړي وضعیت د وګړي د ټول امکانات شکل کمپیوټري نوي لږه الټا سرافي شکل ستنه اوسب قبلا نوم بانک مرکزی وویل چې هدف ما تطبیق قانون اذقند در وضعیت قانوني ان حرکت بانک مرکزی چقدر به درخو خلاف قانون دي درخو خلاف قانون دي څنګه د د د دې تطبیق د قانون تطبیق د قانون خو ځغواړم ځوم پر ما باندې مطابق د قانون سازي ما ته حق راکړ دي چې کم کاروبار چې قوم کم, کم پيشه چې مخته ده هغه به از جواز ولاړم د دې پردایشي تمامه تشويک جواز جواز واخې زه به تفصيل درغرم جواز در تلقه او تبع اوای چې دا د قانون تطبیقوم خو ته د جواز مخالفت ته جواز متنه ترسره جواز غواړم مثلا د خبري جریمه جبني سل په ټوله دنیا کې د یو جرم یو جزا ده دغه څه کنه دي ته د یو جرم کې ما تدبیج جزایره کې مثلا کما کوم ګناه وکړه امی جواز راپسخه کې چې یو سزا سول او هم پینځه نه خلک افغانۍ ځانمنت په بانک له اقام رسس وځي ولی دا کار کوي نو خو یوه جزاره ترخه یع په درسخه خغاری میره وسوسه او یم جواز رس وسوسه سیدي انا لوک کمز کي د قانون س سر دي واري خو دي نو څه څه اس ان مشکل 6 ما میگذره بله تقریبا په دې مدت آیا با شورا ی اقتصادي مشوره کردین با شورا ی علي مشورتي اقتصادي مشوره ی مستقيم نکړیم ولی می خویم کې مشوره کړو چورو درین مودت شما بلی. مشوره نکړی په خطر کې افغانستان په افغانستان بانک بل مراد جواب ایکس مې کې الاده نه داده بود اونها میوغتن کې اوصله کوین 15 ورځې بشورای جلسې شورا لی آسان بعض میوغتن کې رئیس صاحب جناب رئیس صاحب در خارجې سکشور استان کې بیا بعض کې مې مادي میوغتن می کې ما وینین نيستان بعض میوغتن کې بیاین بشینیم حتی ای رقم شو د جناب سمیر جان کې یک ورځ یک یکشنبه جلسه کړیم ساعتي از دونه به ډوبت خوب يا ديماستان در هغه جفېصله شوکې ځای یکشنبه در امينجا به امي ته دا جلسه مو شومستان ديگه یکشنبه کې آمدن یک ورځ پېشتر شنزنګ زدان کې جلسه مو شومنه نشم مکتوبي به شما اول مېږم امي مکتوبي شنه یک ماده د برګریفت به من د کوم دنیا يرخم کار شوکې پولی نامناسب شما شو نیدین نه کوم کسي دیگه شونده کې نه در افغانستان مې کاره کدان پولی یا به کوم پولباش کی قابلیت چلندس او یا نه چلند کینو مندرس استن به نام نامناسب پوله نامه کشیدن کی اصلا کی دد مقدارش هغو قضیه نه بود مثله کی اون هیوہی اندخته بودو سر او صدا اندخته شو افغانی که مرکزی بچ دلیل بوده اما حرکت اما حرکت شن ما میګیم کی نامناسب بوده اصلا منطق نه بوده هیڅ منطق در اونجا وجود نه داشت چروا به خاطر کی ارتش افغانی را پاین اورده یک و دوه میشن یک تشویش بری مردوم پیدا کدن دو هدف ازنه غوته ما میخواهم کی بری کرنسی ارزش وکم آیا ارزش کرنسی به ای استان ما باید آگاهنه تشویش شوم کتیمه تبلیغات به شما منهای سبم زیات کوینن که ما تشویش به ای شوم کی افغانی را یکقدر ارزش بتیم کی مثلی ڈالر وری مسی کرنسی خارجی دغه وری نگاه کوم سسنه کی ما به غوری میکونیم غنای ما استان سس مگر یک کی شما به نایمر مناسب اور اعلان میکنی و انا ارزش افغاني خود به خود پیراوردی ما یک مثال برتان میرم در قندهار کماندان امنیه اعلان کرد کی هر کس کی در دادو گرفت از کلدار استفاده کرد کت، انمیقدر جزایش اسن جرمیش اسن کله مردم از افغانی خر میگیرب ولی روزی کی افغانستان بانک وخت داد کی تا انمی روز انمی پول حق قبلی چلند از دیگه شنه مناسب اسن کله مردم گفت کی کرنسی خام اسن پس به کلدار راوردند کندهار حرکت با... بانک مرکزی با شما دا دقیق چقدر میتونن مسلکی بشه افغانستان بانک خو مسلکي اشخاص دره د دا ایمه چيزه اعتراض خاص نه در برخرد شون برخرد شان مسلکي نيست المتاسفه نه سياسات پولي شان ضعیف استن او در بازار عملی ماس يم ما عملا در بازار کار میکونیم از هر صرف ما اضافتر سابقه شن از 20 سال استن کی عملا با پولی فیزیکی سرو کاروبار دره کرنسی کی اتومات ما مفهمم کی امی درسه سي نه درسه سي نه به ما نه مفهما نبه ارزشه نبه دلیل نه الت شنبرش معلوم مې شه ولی انا باید ما ازنه خوښی مخکوم چې وختي کې ما هم ما مردم هم تجربه دریم وونه هم تئوری کې خوانده اقتصاد <applause> بالکل تئوری کې خوانده عملی نه عملی شم بیا با هم شریک وساسیم چې د یغره درست بریم سيز مشکله پیدا نشه وا او با هم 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 باشم با هم هم قرب شم ما د جریان مدت زمانه کې سر ايش زاده بود او افغانستان بانک بود هر وخت همکاریشان بودم چرته مره به یک بینمی حالت مجبور میکونین ببین او روزی کی هفته کی کی دو... ما شهادت هاشم طرفات داشم, <سؤال> داشم؟ تقریبا هم شدید کی شوهه از سمه به ی طرف قبل ازو بود پس حل میشدن مشکلاته قبلا هم وقتی کی جناب دلاوری صاحب بود وقتی کی احاجی صاحب بود وقتی کی فطرت صاحب بود دوده په دلاوری صاحب شده در امو س وخت زمان هم مشکل ماده شیم با افغانستان بانک موږ رافتیم او حل میشد میوغتن کی بالکل ای جای غلط اس نیدل الکه برشمګیم مګا ولا برما د ډونر دریم برشمګیم کی ما اونې برما میګا کی ای نیمه راګا ملي کده میتنی کومک میګو درغریزه نه میکو هله خلاص ایله مشکل شما چه را رائے حل را پیشنهاد راي حل امی پیشنهاد میکنیم کی د افغانستان بانک سری عزیز پیشنهادات ما دقیق دقیق فکر کونه با ما هم در هم هنگی با امی مشکلات رأ, را باید پیدا کنیم. امی مشکل حل شده میتونه حل میشه امکان داره. امکان داره. اینا هم سریگا پی خود مکم استاد نشود. اینا هم نگویی که مرگ ما اکلیم داره و ما هم اینمی گفته میزنیم. این رایش است. خوش در پایین برنامه هستیم و باز هم اگر خواست شما برای وردن اقدام دیگر شما چه خواهد بود؟ خز مش خواست مش کاتیه تصمیم نیولیدی. دا نه دا, دا سره شازاده تصیم دی نه د یو شخص نه زما نه د رئیس نه د بل بل د سرتا سری اتحاديه د مشران تصیم دی 400 چیز موږ مشکل د افغانستان بانک را حل نک جوازونه را ته اعلان نک جواز را ترا نک د غد مور مادي مور سره ور نه منی ترغه په مرکیټو نه خلاصو دا یو خلاصه د تصیم دی خلک پاسبیندهای عزیز ما امروز خوښ هم ک یک از زمنده های بانک مرکزی را هم در این بحث با خود داشته باشیم ولی حاضر به بحث نشدن و خیلی سپاس آقای صاحب زیرک سخنگوی از سرای شاهزاده از اینکه شما در زیربنا تشریف آوردین و بیننده های عزیز حال توجه کنید به نرخ شماره ارزهای خارجی در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل یک دلار امریکایی 68 افغانی و 86 پول یک رو 85 افغانی و 26 پول یک پاوند انگلیسی 96 افغانی و 1 پول یک در همه یماراد 8 افغانی وا 75 پول هزار تومن ایرانی ۱پ افغانی با یک پول هزار کلدار پاکستانی 6۲ افغانی با یک پول و کلدار هندی 11 افغانی با 8 بول. و این هم قیمت طلا یک رانتایویت 2۰ افغانی یک گرام تلای سنگاپوری 2500 افغانی یک گرام تلای بحرینی 2650 افغانی یک گرام تلای عربی 2670 افغانی یک گرام تلای ایرانی 1930 افغانی و یک گرام تلای روسی 2000 و این هم قیمت مواد اولیه یک کیلو شکر پنجاب کنی یک, یک بوری خارجی هزارا و دو یک بوری برنج خارجی دو هزارا پنج سد یک لیتر پترول چهلا پنج و یک کیلو گاز پنجا و سپاس از این که تا این با ما بودین تا برنامه بعد خدا نگه